لسه ده شكلنا السم ده مال درشتني جرار على ده زك بدي قولي لا وقتي يا جرار سي ولا كمل قمر قسم ولا بيه كم لكم ولا جدا سيريس جرار ده قلت ايوا دوري چ مال اوس پچ اوخ کی ناراضی تا غزال رانجو مانجو ران یو زماري تا ما ته تکلیف پیدا ک پلیز قسم دے ولی اللہ ما تے نو پتہ سو پتہ دا ما تے ٹولو ان سواری من نہ پوری مخو نہ دین زلے نن سو وعدہ نہ ڈائریکٹ دل تک نہ سم ترا لے سو ہستر کو نو ولی اللہ سو بھی چکا نہ یار مال پرشتنی جڑا والا قسم دی اوخ کتنا راضی بس کار دے اس کو پتہ لگی نا خوز ولی لا سمشا اے سمشا تا سی گپ کے لگے ہاں بس یار زم کا پشم برو درشتی نی جڑا جی تو بس بس کا جان مخیا ولی لا جان مخیا کس گئی زخیم تو ہے تے سی ہے ہاں کس پیو رزی سنگ تیری گی خطیری گی وسیلم یہ د پردی وا د روٹے کھڑا ولی اللہ نوش جان دے شزما دا بارا مدیم پھڑ لے وے نو ولی پردی واده کی تش قسم دے تر سو پوری بمو گد پردی ودن خوا روٹی خلو ولی اللہ زما استاد واده روڑے بس اخری اه بس گپ بھی اب اس گپ نہیں وی سیریس ولی لک قسم تے کتا ریکویسٹ والا تمہارا دی سی دی سی کہ ماتے نو بتا دا سنگ مطلب من نه دا ولی الله تھینک یو سو مچ خا قسم دے ما سوچم نو کڑے تو بدی سی اچانک رازے خا زڑا نہ زڑا تلا ر تلی کلمون کلمون لا ر تلی پاپوس نہ پاپوس قسم دے تو اسم یقین ناراضی چتا سنگ کرا لے دا چا تا تا دی سی وچ ملائکہ جی نے دسوک بس سما زڑو غخت چتا سر مینا محبت سٹارٹ کم ستا سر خپل زندگی وادر مخ کی ویسم خو خدی دیو کی چتا پنچر نه خدی دیو کی تا مینا نه کڑی پینی خبری به کو وادری ده چه سبب هم سر روز تا پویه گو خبری ده داخل چه وست پویه شوه خواه لوبیا خواه خواه لوبیا یار ولی اللہ صدر تو ویم صدر تو ویم تو خوشحاله گوره ما کیم انرژی پیدا کی چه تو خواه زمان ده بیا خواه بس زوخو دیر خوشحاله پتا دستا لکستا لکا بیو کسو مارمی شو استا دیر شا سم رشتیا نو ولی اولاد رانجا آئی وای نور وای ولی اللہ دا دی خور دا کمور دی دا خور می دا ناسی تی قربان شم اسی در نا قربان شی ولی اللہ رشا رشا گوی دا تسنگ نن نماتا ریکویسٹ رالا تو ماتا وی کسو ماتا یکی نرازی ننو اللہ فوئی گی نو د زړونو مالک الله دی د زړونو پته الله تعالی ما ته ښکاری واقعي واقعي ریشا شونه نه تا ته پته لګېدلې چې راتلو سره څنګه بدحالو وړا کر لو کر ولی دا غانه درته واورو او او واور واور په خپل خلې وې هاو په خپل خلې بده تم د سړی لور ته وای مکوی مانت پو سنا نکم یاری نپو یاری پوئی گمینا او مکڑی تپو سنا مکوی مانت پو سنا نکم یاری نپو یاری پوئی گمینا او مکڑی تپو سنا سترگی مڈیری ولی دائلی ಸರಿಗೆ ಮಿಡೀರಿ ಬಲಿದಳೆ ಸರಿಗೆ ಮಿಡೀರಿ ಬಲಿದಳೆ ಸಮಾತಯ ಸ್ತರ್ಗೆ ಮಂಗೋಲೆ ಲಗವಿನ ಅವು ಮಕ್ಕಳಿ ತಪೂಸುನ ಮಕವೈ ಮಾನ ತಪೂಸುನ ನಕ್ಕುಂ ಯಾರಿ ನಪ್ಪು ಯಾರೈ ಪುಯ ಗಮಯನ ಅವು ಮಕ್ಕಳಿ ತಪೂಸುನ ماشاءاللہ د نازی اقبال مور دی پکونه کینه ولا دونه خستا واز وباسی نازی اقبال
تا خو ډیر خسته آواز دی ماشاءالله. بس تا تعریف کو صحیح ده. هم تم بھی ریسپیکٹ دے ہم ٹھولی جن کئی دی دایو نمد زل سر راو ران وینا جن کئی ڈل ڈل راغ لے یزما د یار ڈل رستے درا بشینا یب جن کو کی پٹ مزا د خوار لور زد پوند پی جنما دا ته چې خوا دی خوا کېږې ما ته ښکارېږي عاشقۍ شوې میانه. تھینکیو نانا صاحب پر واسه مخکې به اورېدلی دی، ډېر ښکلی واسه ظالما. زما دونه بدرنګ آواز دی زه چې کله شروع کوم خر ما سره په ضد شي. غلی شه مړه، چا درته دې سي ویلي؟ دا بسې ګپ وي. ګپ نه به مور خوا خبره ولي الله. یس محبت واہ شکری هر جنې دې ستا په شانتي او ستا په غم باندې اخته شي. واه د جنکو تعریف چې کوم زړه کې په درزا درزا شي. وا دې ورته مت نه لګي چې دا جنکې په ما ولي خوګي لګي. دا جنکې دی خوګي دا یو نیم باز په کیسې د پسکن جوړي مړه. ته خو سو ماشا الله تعالی ریسپیکټ دی والله چې دا ته ما وې دې وا دې مال دې په کلمو کې ګوګل کې وا دې په پاپوس کې په لري کې ارزه کې دې ځان نه پیدا ک. واه دا زه اوس ټول ستاسو نوم دی ام ا ال ملائکا. ملائکا ملائکا ستاسو نوم ملائکا دی؟ جی. تاسو پاکستان کې اوسېږئ؟ پاکستان راولپنڈی کې. ان شاء الله تعالی چې دا پاسپورت والم زه به سبا وادي ورته په پنڈی باندې ویډیو م جوړ کړم راہول پنڈی با. थैंक यू थैंक यू. خو یو خبره ده تاسو کوم زما زړه کې شک دی مړه. لګ مخ کې مې خبرې کولې هغه به ترانس وختو تاله کې کې جنۍ. استغفار اے ته د ټیکټر ګور سپینې سپینې خبرې دار سړی به دي شوا دې د خو سپینې خبره وکړه دغه تل نوا دې د ځان وسنه دغه کو قنایت کو نو بیا خو کوم خبرم پکې راشي ولې الله تعالی کې کنه ته تو اندازو خو کې ټیکټر کې رنگ خلک نتا خو په اندازې خلکو ته کی کمر د سګه خبرې د پس کې خلک وای. قسم دې اوس می جړا ولې درو ا دری د جنې نه خو مړه هو پته لګي आवाज نه پته لګي مخ نه پته لګي ولې هغه د سي خسته आवाज استعمال کړه د جنې د جنې د قسم د روس خپل ویلو زه ترانس تیم زه خیر دې سره کیږي. الله په امان پسند دی پام کو بیگ لو بیگ ریسپیکټ. اوکے جی اللہ حافظ. اللہ حافظ کیا چاہتا ہے سیدہ. تھینک یو زان فام کو بائے بائے.